بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم. اول سپاره پنځم رکوع ده. سورة البقره آیات نمبر 44 ده. بسم الله الرحمن الرحیم. اتأمرون الناس، آیا تاسو حکم ورکوي نور خلقو ته بالبر د نیکۍ، وتنسون انفسکم او هیروي ځانونه خپل، وانتم تتلون الکتاب حال دا چې تاسو تلاوت کوئ د کتاب، افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ. اتأمرون الناس بالبر، آیا تاسو حکم ورکوي نور خلقو ته د نیکۍ. دی آیت کریمه په شان نزول کې دو روایت دي. یو روایت دا دی چې دا آیت مبارکه د هغه یهودو علما په باره کې نازل شوی دی چې هغې نه د دې چې کوم مسلمانان رشدارانو دین اسلام باره کې معلومات وکړو، تپوس یې وکړو. نو دې یهودو علماو هغې ته وویل چې تاسو په دې دین باندې قایم اوسیږئ او محمد صلی الله علیه و آله وسلم دین او حق دی او کلام رښتیا دی. یو روایت دا دی چې دا آیت مبارکه د هغه یهودینو په حق کې نازل شوی دی چې هغې مشرکان عرب ته د حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبعوث کېدلو خبر ورکړی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د پیروي اتباع کولو هدایت یې کړی چې کله حضور صلی الله علیه و آله وسلم مبعوث شلو، دنیا ته تشریف راوړلو، نو دی خلکو دی یهودینو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره حسد کول او په خپله کافر شول. نو دې ته رب العالمین وفرمایل چې تاسو نور خلکو ته د نیکۍ حکم کوئ او په خپله خپل ځانونه هیروئ نه، یعنی نور خلکو ته د نیکۍ امر کوئ او په دې نیکۍ باندې نیک کارونو باندې تاسو په خپل عمل نه کوئ. یاد لرئ دا آیات شاین نزول خاص کېدلو باوجود حکم عام دی او هر نیکی حکم کوونکو ته په دې آیات مبارکه کې یو لوی عبرت دی، نه دی د عبرت چې دې نه حاصل کړي. یعنی مطلب دا دی آیات مبارکه نه دا معلومه شله چې کوم خلک نور خلکو ته د نیکۍ امر کوي، د نیکۍ حکم کوي، نه دی د نیکۍ دعوت چلی او دغه شانتي په خپله چې کوم دی په هغه نیک کارونو باندې عمل نه کوي، نو دې لپاره چې کوم دی په دې آیت مبارکه کې یو لوی سبق دی، یو لوی عبرت دی چې هغه د دې نه دا سبق دا عبرت دا حاصل کړي چې کوم کار نور خلکو ته دعوت ورکوي د نیکۍ، نو هغه کار په خپله کول پکار دی نه. واستعینوا بالصبر والصلاة، او مدد وغواړئ د الله نه په صبر او په مانځه سره. وانها لکبیرة، او بشک دا مونځ لکبیرة خامخا دروند دی، الا مگر نه دی علی الخاشعین په عاجزي کوونکو باندې. الذین یظنون، هغه خلک چې یقین ساتي انهم ملاقو ربهم، چې بشک دوی ملاقات کوونکي دي د خپل رب سره، وانهم الیهم، او بشک دوی خاص دغه طرف ته الله طرف ته راجعون ورګرځېدونکي دي. واستعینوا بالصبر والصلاة، او مدد وغواړئ د الله نه په صبر او په مانځه سره. آیات تفسیر یو دا دی چې مسلمانانو تاسو د رب العالمین رضا حاصلولو دپاره خپل حاجتونو کې په صبر او مانځه نه چې کوم دی مدد وغواړئ. یعنې تاسو دا غواړئ چې موږ ته د رب العالمین رضا هغه حاصل شي او زموږ چې کوم جایز خواهشات دي، نیک تمنا دي، هغه دې پوره شي،
نو به دا 2 کار کوي. په دې 2 کارونو سره خپل مدد رب العالمین نو غواړي نه یو صبر دی او دویم چې کوم دی مونږ دی نه یا لري د ایمان 2 حصے دي نه ایمان 2 حصے دي نیم صبر دی او نیم شکر دی نه حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ته په یو سفر کې د زوی د مرګ خبر میلاو شول نه هم په هغه وخت کې هغه د صلی نه کوشلو او 2 رکعات مونږ وکړو او وی ویل انا لله و انا الیه راجعون ویل او وی فرمایل چې مونږ د الله رب العالمین په حکم باندې عمل وکړو هغه دا چې صبر او مونږ چې کوم دی د الله مدد حاصل کو او کشری چا باندې مونږ ګران وي نو هغه ته چې کوم دی په خپل ایمان او آخرت باندې د یقین جایزه اخصل پکار دي نه یعنی مطلب دا چې ګور حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنهما ته د زوی خبر ملاو شو هغه چې سوري ونه والی بلکې سی وکړو د خپل صلی نه کوشلو او 2 رکعات مونږ وکړو هغه نه بعد انا لله و انا الیه راجعون یعنی مطلب دا چې حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنهما په دې آیت مبارکه باندې عمل وکړو په صبر او مانزه چې کوم دی رب العالمین هغه نه مدد او غوښتل نه سبحان الله د قران سره پاکیزه تعلیم دی صبر د وجه نه چې کوم دی انسان په ځړ کې اضافه کیږي د ځړ قوت کې اضافه کیږي او د مونږ برکت نه چې کوم دی د رب العالمین سره بنده تعلق هغه مضبوطیږي او دا 2 شیزونه دا پریشانی برداشت کولو او دا پریشانی ختمولو کې لوی مددگار ثابتېږي نه یعنی دا 2 شیزونه چې کوم دی صبر او مونږ دې سبستا د انسان چې کوم دی پریشانی هم ختميږي او بل دا دی چې دا شیزونه صبر او مونږ دا بستا د پریشانی نه مشکلات نه برداشت کوي انها لکبیره علی الخاشعين یقینا خامخا درون دی وانها لکبیره الا علی الخاشعين او بشک دا مونږ خامخا درون دی مگر نه په عاجزی کوونکو باندې نه یعنی مطلب دا دی آیات په دې حصہ کې او دینه بعد آیات کې الله پاک فرمایي چې ګوره ګناہوں او خواهشات نه ډک اړونو باندې چې کوم دي د اموس د به بوجي د به ګرانی نه او چې کوم پزرونو کې د الله رب العالمین عشق او دغه محبت او د هغه پزرونو کې د الله خوف نو هغه چې کوم دي هغه باندې اموس کول د به ګران نه بلکې هغه چې کوم دي خامخا رب العالمین ته سجده کوي او بلکې د امون د غیره پاره چې کوم دی یو خپل خون او لذت ور کوي او دغه شانتي مونږ چې کوم دی د انسان روحاني او قلبي معراج سبب جوړيږي او څوک چې په خپل رب سره د ملاقات باندې یقین لري هغه د پاره چې کوم دی هغه خامخا پزړه کې تمنا لري چې موږ رب العالمین سره ملاقات وکړو ځکه هغه د مونږ پابندي کوي نه بل بدی آیت مبارکه کې دا زیرم دی چې آخرت کې به مؤمنان ته د رب العالمین دیدار نصیب کیږي او بل دا چې د الله رب العالمین سره ملاقات او دې طرف ته رجوع کې ترغیب او ترهیب دواړه دي او دا شان دي کوم دا دوان شي ځان سره مخامخ کیدو به به د امون چې کوم دی موږ په مانځه کې به خشوع او ذو هغه پیدا کیږي او بل دا شانتي دي کوم موږ ته لوی مدد ملاوي نه یعنی ترجمه دا وګش اتامرون الناس بالبر آیات تاسو حکم ورکوي نور خلق ته د نیکی وتنسون انفسکم او هروي ځانون خپل وانتم تتلون الكتاب او حال لا چې تاسو تلاوت کوي د کتاب افلا تعقلون آیات تاسو عقل نه لري واستعینوا بالصبر والصلاه او مدد وغواړئ د الله نه په صبر او په مانزه سره وانها لکبیره وبشک دا منز خامخا درون دی الا علی الخاشعين مگر نه دی پاجزی کوونکو باندې الذين يظنون انهم ملاقو بشک کسان چې دا یقین ساتي چې بشک دوی ملاقات کوونکي دي ربهم د خپل رب سره وانهم الیه وبشک دوی خاص دغه طرف ته راجعون ورګرځیدون کړي وما علينا الا البلاغ المبين